او پدې د چا خوخ نوم پدې مولا کا پر کړم پدې د چا خوخ نوم پدې د چا خوخ نوم پدې مولا کا پر کړم پدې مولا کا پر کړم چې مين د اسلام هر نقطې نه رو باسا او تعبیر سره په خوب کې په شیشو باندې ولاړو تعبیر سره په خوب کې په شیشو باندې ولاړو مو بیا مات زری زری ځانې نه رو باسا ګذر کی حمزول ته ویل ورک دی دادیدن شی لید کاتون شی او منګی ور پسې مات شی او دا شریطا سو ډالی چې صفات چې د خپل کېول زما دوستان دی هیر دی صفات چې د خپل کېول زما دوستان دی هیر دی خایسته خډیر هغه دی چې سپرلی ور پسې مات شی او اخری شعر دی چې دا باز دی بیخی اللہ خیستہ ڈیر پیدا کری واہ دا دی بیخی اللہ خیستہ ڈیر پیدا کری حیران کو تب اخلشی بس زکی اور پسیمات شی گرانو کتن کو ماحول دا باران دے موسم خم ڈیر کل دے شنکر پسیم بانی موجود جو اور زمونگ دے نڑے ازیر جانا ڈیر خخ شاہ زلمی چی دی ناغا پخپلا زولن کی زیگولی دی اور دا سے زوانان دی او داس ستوری دی چې د ادب د پاره د کلچر د پاره او د پښتو د پاره دا غوی ډیر خدمات دی یو نوم پکې چې دی نو زما پما ګران او د نه نړې په خر شاه زلمی په مشر کشر او په بزر په سرتور ګران احسان خلجی نو نن سپیشل راغلیو د حسن جونګړې ته ځوانان هم موجود دي او زیر اثر موجود دي صدارت زیر نن بسوک کوي صدارت خوب ازوی مچینن زکی مومن سیب لور کو تن نسمی کنا نا حسن تخت بنا حسن دا میڈیا نه هم د سیلګ لری لری غونته کی ماخول هم د خنده د مسته دی خو لګ واپس راشه د میڈیا ته چې د خلک ته لګینی یرا آیا شجر سیب ډیر ملګری د غوختنه کی چې میڈیا ته واپس راشم کنا خو زه میڈیا کیو مکلا خلک آرټیفیشل شاعران ما لیدلی دي چې دا بل نه کاپی کی او دا کې الله پاک دله دونه غټ نعمت ورکړي دي او ته دا غي استعمال وکا او د تصر الفاظ د پښتو د جبه ډیر غټ خدمت ما دله د صفات سره 50 روپۍ درکړي سیوا زنه منما پدې مهنګه کې دا 50 کوم ډیر زیات دي زیات مننه دا یا شجر سے بس احساسات زما د پاره بلکې د هر چا د پاره د داسې مینې وی چې هغه د الفاظ وسینی وشلی او د ډیر خوب سړی دی تاسو به پیژنې ټول ملګری او اوس هغه زړه خبره نه ده خیر غزل دی چې لاشونه د خپل ذات د دیرې نه روباسم لاشونه د خپل ذات د دیرې نه روباسم یادونه د جانان نور سینې نه روباسم برباد شي نه باد شي بدرنگ شي زګول رنگ شي واه دعا درته لا اوس کوم د خیرې نه روباسم او پدې د چا خوخ نوم پدی مولا کا پر کړم پدی د چا خوخ نو ما پدی مولا کا پر کړم چې مینه د اسلام هر نقطې نه رو باسا او تعبیر سره په خوب کې په شیشو باندې ولاړو تعبیر سره په خوب کې په شیشو باندې ولاړو مو بیا مات زری زری ځانې نه رو باسا واه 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 یو پر بیا په ویلا کې شامل کټولو ده پاره تعبیر سده په خوب کې په شیشو باندې ولاړو مو بیا مات زری زری ځانې نه نرو باسم پختونه من پرستیم ته می وجنې او زه بیا هم ربړونه مات خپل دلیندې نرو باسم او په لپې رو هم د خرسې دو حسن چنیم تا تستا د وختي خبرې جواب شي په لپې رو هم د خرسې دو حسن چنیم نور فکر د دې دور زلیخې نه رو باسم ډیر زیاته مننه لجو او زیر نن خدای ویلا ګډه رمضان شروع کړ د چونګي ویلا ګډه ډیر زیاتې کو خدای نه چي ده داله کوند مزه پکې ډیر اوس په بیا وې چې 50 روپے مې دل درک 50 روپے خدای لک را باندې د خپل ځانم ډیر ګران د باران مناسبت سره چې ده باران نه لګي خدای لګي او کنه ما ورته مې زمانه سپین ښکاین دا سو شیر دي چې پزان مو په هنه کلی سمجستی ورپسې مات شي واه پزان مو پو هنکلی سمدستی ور پسی مات شی خیستا خودم رانه دچه زلگی ور پسی مات شی مننا او گدر کی همزول و طویل و رک دیده دیدن شی لیده کاتو اونی شی او منگی ور پسی مات شی گدر کی همزول و طویل و رک دیده دیدن شی لیده کاتو اونی شی او
منګي ور پسې مات شي او دا شریتا فډالې چې صفت چې د خپل کېولې زما دوستان دی هیر دی واه صفت چې د خپل کېولې زما دوستان دی هیر دی خایسته خډیر هغه دې چې سپرلی ور پسې مات شي واه او اخري شعر د چې د آواز دی بیخی الله خایسته ډیر پیدا کړی واه دا دی لکه د آواز دی بیخی الله خایسته ډیر پیدا کړی حیران کو ته خپل شي بس زکی ور پسې مات شي واه حیران کو ته خپل شي وزیر خبره مې دا کوله چې حسن چې دې مونږ اوریدلې دي نو داغه ډیر سيزونه چې دین هغه پښتون باندې کلچر باندې زموږ تهذیب باندې او دین باندې هم هغه نظم ډالې کو زکی سیب چونکه علم هم کیه اور داغه داغه توجه چې دی داغه هغه پرمختګ چې دی داغه حسن هغه ګذر طرف ته دا سدنی مبارک خصوصو وایي سر ما سره دای سال په مبارک احساسات حسن د کشر ځواني وی کنا ځواني وی او ځوان ته خو او وزیر وای اخیری د سره ته وی نو بس ډیر کین موګه ډیر زیات مننه کوم د توانو ملګرو په خصوصي توګه باندې حسن خلجی د زکی مومن چې موږ د نو ټیم راکو او د ویلا کې سره شامل شنو استامیو جهان مننه چې موږ د ویلا کې ټیم راکو د ستا ویلا کې یره ماشالله په لاره زلمدا سي دا او سي ارخان دی وک خوان دی وک مننه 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 زکی حسن یا بس زبداو یم عايشه جره ډیره زیاته مننه او دې ملګری ویل ډیر خونه وکړه په خېټه لاس چې دته دې سم نه لیدې که څنګه کنه دا انوانو خوړه نو خدای مار کله راولا او ما چې سومره ورې دل وساسو بار کې دا غنه سی واخوږي الله دې دغه ویلاګ الله دې دغه استړتیا هر پښتون ته ورسوه زما دغه دعا ده یو جهان و دې خندول ما او په دې حالاتو کې خندا یو لوی نعمت دی چې څوک ته خندې ډیره زیاته مننه دي خپل چهره خپل الفاظ او ټیلنټ چې دا ډیر کم خلکو سره دي او یقینا الله پاک چې دین هغه حسن لا زکی له ورکړ دي او زیاره تعالی هم درکړي دي او زړه شانت محروم هم دغه ټیلنټ نه ګران کوتون کو نن خو حسن سر نور خډیر خبرو کې په شیشه باندې زکی مومن سره خو چونکه د وخت تقاضا ده چې اجازهت واخلو نو چرتم چې اوسې خاط باد ننګیالي توریالي او بریالي اوسې د خپل ځان د خپل چاپیرچل ضرور خیال ساتي خپل رور حسن خلجی زکی مومن او زیرجان او یا شجر په خپل دواګانو کې یاد ساتي والسلام.